لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اے اللہ تجھے چالا ورکے سو کی من کولو والا نشتا چیتا من کے سوک ور کولو والا نشتا. استاد شان پا مقابل کی دچا شان فائدہ نکی دچا زورم نچلیگی دچا مرتبم نپکاریگی فیصلی خوی وازستا چلیگی یعذبو من یشا وخد چا. بھائی جواب رکھا خواہ دچا یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء یرحم من یشاء. خواہ دیو اللہ تؤتی الملک من تشاء. خواہ دچا تنزع الملک ممن تشاء. خواہ دچا تعز من تشاء. خواہ دیو اللہ وتذل من تشاء. بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. یہب لمن یشاء. خواہ زماد اللہ یہب لمن یشاء اناسا ویہب لمن یشاء الذکورا او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء عقیما. خواہ دیو اللہ چالا تشیلونا تا چالا تشزامن چالا جوڑا جوڑا سوک پاتی کی نو پاتی کی شنڈا. زکا چی خواہ نہ چلی گی دا بلچا پخلاف دا خوخی دا اللہ. نظام کائنات چلی گی نو پا فیصلہ دیو اللہ. کائنات کی چسکی گی پا مرضی و منشا دا زمان دا اللہ. اللہ پا خلاف کی دا چانا چلی گی یرزق من یشاء. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء. وخزماد اللہ یؤتی الحکمت من یشاء. وے خیال کوا کتبیام نیریگی نو رازا رازا زما سینہ ازمائی دلیدا تخپلی گولے ازماؤ کا خپل غشی ازماؤ کا ستا گولے او غشی او ستا پابندے او منصوبی با نیمگڑی پاتیشی طالب بیام پا دین دا قربانے دا پارسینی ملائی گی زندانونا بڑکشی بیابم علماء ربانین موجود وی ستادا حکومت بختم شی بیابم دا اللہ دین باقی وی تانا بد اقتدار چوکے لاڑشی ستادا زندگی بم ختم شی بیابم دا اللہ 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 چغی بوالی کی گی. وید ناکامے پلار مظلم کوزتا تا دیر دا خیر خواہ مشورہ در کنگا دینو دا دیندارو دا مخالفت نلاس واخلا. یورپی یونین دا خوشحالولو دا پارا IMF دا رضا کولو دا پارا ملل متحدہ دا تابدار دا پارا وید یورپی آقاگانو دا تابدار دا بندگے دا پارا اللہ سر اعلان جنگ مکوا اور کتن یریگی نزمان بیاوارا قولی قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون. شابخ بل شریکانو
خپل آقاګانو خپل الہ او باطل او ته چغي وه بیا زما د مرګ فیصله وکړي زبیا خپل عزائم په منصوبه باندې وکړي خپل خدایانو ته چغي کې چې ټرمپ بابا را مدد شاه اقوام متحده والو منگلا امداد راولی گئے منگ پا مدرسو پابندے لگو منگ دا مدرسی پا نظام سی دخل اندازی کو منگ دا عالمانو مخی ترکاوٹ جوڑو تاسو غواړی امدادونا تاسو جوڑی کے منصوبی تاسو آوازونو کے مددونو غواړی دخپلو باطلو آلیہونا بیابم زمان یو چڑی چی پا میدان کی ولاڑی نو تا تب پسترگو کے سترگی اچھئی اور تا تب دا اعلان کئی چی ادعو شرکاءکم ثم کیدونی فلا تنظرون علیہ قلو آلیہو تچغی کئی بیا زما خلاف دا مرگ فیصلہ عملی کئی مالا محلت مرا کوئے دمی مکوئے انتظار مکوئے مالا دا سوچ موقع مرا کوئے مالا دا توبی موقع مرا کوئے زکر زمان لارا دا توبی لارا ندا دا لارا دا اللہ دا زمان وعدہ دا اللہ سر دا جوان پدی لارا پا توفیق استا مر پدی لارا پا توفیق استا دا وعدہ دا پا منظمہ استا زکما من لے دے الوحیت استا اور رسالت دا رسول استا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا نارا بازی ہم ندا زبانی جمع خرچی ہم ندا دا گفتاری ہم ندا دا لفاظی ہم ندا اوے دا ظاہری ریاکاری ہم ندا دا خزمان زمان دا اللہ پا منس کے سودا دا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون دا سودا کد شہادت پا صورت کیوی کد غزا پا صورت کیوی زمان پا ہر طرف کی گٹئی گٹا دا تاوان خستا دے کمالا اللہ فتح راکڑنو گٹا دا کزا اللہ پا دی لارا کی قبول کرم شہادت راکن گٹا دا زمان خود تاوان خبر نشتا تاوان کوي د دین د مخالفینو بی د عالمانو حق پرستو د دشمنانو بی تاوان د اهل حقو پئی صورت کې نشتا ما سودا کړي د الله سره ما ځان جهان خرڅ کړي دی په الله په بدل د جنت او د ځان نتیر د جهان نتیرا محنت او خواري او چلی وهم کې د اعلان کلمت الله ما دا اللہ دا خبرنا اللہ دا رسول دا طریقونا اللہ دا کلامنا اللہ دا لارینا دا اللہ دا منشاو دا اللہ دا بندگینا اللہ دا قانوننا اللہ دا قربنا اللہ دا رضانا ستا منصوبی ستا زور ستا طاقت ستا اول حوارین ما نشی منی کول زمان اللہ خیرتی دے اور ما سر مدد دے ما بپدی باندی کلک ساتی اور ما لب حسن خاتمہ پدی صراط مستقیم را نصیب کئی زد غیرتی اللہ پا غیرت باور لرم کے ما تاسو تا اعلان کون کے ما ادعو شرکاءکم ثم کیدونی فلا تنظرون جی تکبر خو نہ دے یکلم الواحد قوما عطاشا على دمه
یو طرف ته یو نرزوان دی بل طرف ته ټول جهان دی دغه یو نرزوان په خوله دا اعلان دی ادعو شرکاءکم ثم کیدونی فلا تنظرون یورپی یونین سے مدد حاصل کر لو IMF سے امداد وصول کر لو ہاں دا امریکی پہ ایجنڈا باندې عمل کر لو خپل طاقت پہ نشکی د خپل حکومت پہ نشکی د خپل وسلی پہ جدت باندې ناز و فخر کا زبی سو کنیما ما خلاف را میدان تشے مال محلت مرا کوئے تکبر خوب نہیں نا جینا بالکل نا تکبر نہ دے توکل دے لوی ندا پلوی ذات لوی باور دے خیال دے ډېر لوی خبره نه ده لوی خبره خو لوی کنه دا ټول جهان ته چیلنج ورکه نه یریږي تاسو رسېدي لګه گزارو کا لګه عاجزیو کا تکبر مکوا دا سوچتی اوچتی خبرې کې ناجینا تکبر نہ دے توکل دے لوی ندا پلوی ذات لوی باور دے سوک دے چی 50 تا اعتماد دے سوک دے چی 50 تا توکل دے سوک دے چی 50 تا اعتماد دے آغا سوک دے چی د چاپ سہارت د ټول جہان سر جنگی گے آغا سوک دے بھئی دا سنگ اعتماد دے دا سنگ مددگار دے جواب را دے ان ولی اللہ سورہ آراف دے کنا زار شمد قرآن زار شمد قرآن ان ولی اللہ الذی نزل الکتاب ان ولی اللہ الذی نزل الکتاب وهو يتولى الصالحین اور لوگوں اگر تمہاری نظریں میری تنہائی پہ دھوکہ کھا رہی ہیں اگر تم میری عز و انکساری سے غافر ہو رہے ہو سمجھ لینا تواضع کرنے والوں کا بھی کوئی نہ کوئی ہوا کرتا ہے جس کا کوئی نہیں اس کا اللہ ہی ہے ان ولی اللہ بے شک زما دوست اللہ دے زما مددگار اللہ دے زما معاون اللہ دے آغا اللہ قوم نوح چی تباہ کڑے ہو قوم عادی چی تباہ کڑے ہو آغا اللہ چی د فرعونیانو غرور و تکبری د خورو سر خوری کڑے ہو آغا اللہ دی چی نمرودیانی نیستو نابود کڑل آغا اللہ دی چی ابو لہبی پتنا پوریت کا ان ولی اللہ زما مرگرے و زما دوستی او اللہ دے جی پسدی مرگرے شوے دے الذی نزل الکتاب یاد سات زمارو را بگوش ہوش وورا انسانی کسبی مراتبوں کی ٹولو نسترا لویا لوڑا مرتبہ دا ولایت دا وزارت ندا صدارت ندا ڈاکٹری ندا انجینئری ندا افسری ندا مالداری ندا یو وہابی درجی دی چاگی کی نبوت دے لیکن کسبی درجاتو کے ٹولو نلویا درجد ولایت دا ان ولی اللہ
علماء وی ولایت وی لیکيږي قرب تا اور اللہ تا مکانی قرب جہتی قرب طرفی قرب ظاہری قرب ممکن نہ دے زکا اللہ دا جہت و مکان نہ مبرع و منزہ دے اینما تولو فثم وجہ اللہ طرف و جہت و مکان تا نیمگڑے نہ دے نو چې کله دا ظاهری مکانی قرب ممکن نو بیا قرب پس طریقه به حاصلېږي وي دا قرب باطینی دی دا قرب قلبی دی دا قرب روحانی دی دا قرب ایمانی دی دا قرب عقیدوی دی سمجھ کے راضی خبر دا دغه رابطی دی دا سوایا علماء وی اور زما شیخ القرآن علیہ الغفران د ویصاب فرمایلا ولایت ویلی کیگی پنور د معرفت د اللہ کے مستغرق گرزیدو تا ناشنا خبری نوی کلام الملوکی ملوک الکلام پنور د معرفت د اللہ کے مستغرق گرزے دوتا اللہ د معرفت پنور کی ڈوبے دوتا ولایت وی اے ہر زے ہر وقا ہر حال کے اللہ سر رابط جوڑشی خبری کے ند اللہ پا کلام گوری ند اللہ دا قدرت دلائل ان نطق بکلام اللہ سمع آیات اللہ ہاں چی گوری نو قدرت دلائل چی آوری ند اللہ آیتنا چی گرزی پا منشا دا اللہ پا صراط مستقیم پا سبیل اللہ دا ټول نظام دا کائنات دی ذری دا کائنات چی گوری نو معرفت دا اللہ قرآن دین تعبیر قول الالباب سرم کڑے دے الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلا جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا کائنات کی سوچ کئی پہر آن اللہ یادی پا قیام اللہ یادی پا ناستا اللہ یادی پا ملاستا اور دا کائنات پا ذرہ ذرہ کی تفکر کئی سوچ کئی بیادی نتیجی ترسی چی اللہ تا دا کائنات عبس ندے پیدا کرے ما خلقتا هذا باطلا دا پان دی اسی ند پیدا کرے دا ڈکے دی اسی ند پیدا کرے دا ذرہ دی اسی ند پیدا کرے دا کل کائنات تا دخل قدرت دے اظہار و دو الوہیت دے اثبات دا پارا پیدا کرے دے ذکر قرآن دا دی کائنات و دا مخلوق دا پارا علت پا بالحق کی ذکر کئی عالمانوی بالحق مانا دا لِإِظْهَارِ الْحَقِّ وَلِإِثْبَاتِ الْحَقِّ اور قولون الْحَقِّ لا الہ الا اللہ دے اللہ پا معرفت پا نور کی دا اللہ دا معرفت پا نور کی ڈوبے دو تا ولایت دل دماغ باندی دا اللہ محبت و خشیت حاوی کے دو تا ولایت زڑکی اللہ سوچونو کی اللہ پخلا اللہ اے نظام طول چی گوری اللہ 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 ہی معلومی اللہ ہی یادی ومخلوق دا اللہ ففی کل شیء له آیت تدل على انه واحد فیا عجبا کیف یعصی الالہ ام کیف یجحده الجاحد ہر گیا ہے کہ در زمین روید وحدہ لا شریک گویا ذرہ ذرہ دا کائنات دا توحید چلیو شاب اللویا مرتبہ پا مرتبو کسبیو دا انسانیت کی مرتبہ دا ولایت دا سمجھ کے رالا خبر ولایت ویلی کی گی پا نور دا معرفت دا اللہ کی ڈوبی دوتا
अल्लाहु वलीयुल्लज़ीना आमनू, जी क्यों? इसलिए कि वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। समझ के राला खबर ما سره دا یاره د چې ملما را نشي بیا به خبره نیمګړې پاتې شي نو زه په دې نه پوهېږم دته سړي ته پته چې دوره ټایم به خبرې کوم کنه نو بیا هغسې مضمون روان کی او چې خطیب ته دا پته نه چې زما پیغام اجل به کله راځي بیا خوند نه کوي دا ډېره لویه مسله دغه جوړه ده دلته خو زه دا آیتونو ترجمه ځکه نه چې دا خبره نیمګړې پاتې نه شي بده وي چې میلمه راشي او کوربه لګیا وي نو بده وي که نه بس چې هغوی راشي چې د هغوی خبرې بس ټیک الله ولی الذین آمنوا دا ولی زکه چې مؤمنان اشد حبا لله دی والله سره چې مینا ډیره زیاته ده لا تجد قوما یؤمنون بالله والیوم الاخر یوادون من حاد الله ورسوله مومن خو الله سره دور مینا کوي کدا الله دشمن خپل پلاری نظر د دشمن ورته کوي ک خپل زوی نظر د دشمن ورته کوي کله کله د ایمان په جذباتو کې سرم تی پرې کوي ابو عبیده ابن الجراح امین هذه الامه لار ورل مخیل راغه تور اشاره کا بیا راغه بیا اشاره کړه چې دریم ځل مخیل راغه په یو پوتو دریدا او چې سټه ورل سورا را اخلاص کړه نو سره ورل لری د تنین گزار کا دادا ابو عبیده ابن الجراح خپل سکپلارو صدیق کائنات ابو بکر خلیفۃ الرسول صلی الله علیه وسلم تا یو زلزوی بابا په بدر کې زما د توري لاندې راغلي زکه د بلی ډلې نه ولاړ دی او صدیق د محمد رسول الله سپای دی زما د توري لاندې رالی خو ما وی پلار دی څنګه گزار کې ابو بکر ورته زویا ارمان دی چې زما د توري لاندې راغلي ما بدی ته نه قتل چې زما زوی دی ما خو بدی ته قتل چې د محمد رسول الله دشمن دی نن بدی دا سر پتا نو پروتا لا تجد قوما وای دا د ولایت حقدار دی کنه دی اسی الله وی چې الله ولی الذین آمنوا نا اسی نو وی لا تجد قوما یؤمنون بالله نبم میا قوم چې الله منی رسول منی آخرت منی بیا د الله د دشمن سره الله د پیغمبر د دشمن سره با فضل کی نرم گوشه لري ناجینا کچرتا والدین وی کچرتا اولاد وی نو قل ان کان آباؤکم وابناؤکم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيل الله فتربصوا حتى یاتی اللہ بامرہ اللہ سے زیادہ محبت آبا سے نہیں کرنی صحابہ کرام بچے کلد محمد الرسول اللہ سر مخاطب کولا صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب بوی بی ابی و امی انت یا رسول اللہ اید اللہ حبیب زمان مور پلار دستا سنزار او قربان شی بی ابی و امی ناطق فی لفظه ثمن تباع به القلوب وتشترى پدی مانا لگدا آیت مورا ما کان محمد ابا احد من رجالکم
गोरे मोहम्मद उस्तासो रिजालू की दहीचा हकीकी सुलबीर अब न दे हाजी प्लार खुद शफकत रिश्ता लरी निस्बत द रहमत लरी आहा राफत और मवद्दत और मोहब्बत लरी वलिमा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम आयद मोहम्मद जमन सरा द प्लार हुंदे द शफकत रिश्ता नश्ता द राफत रिश्ता नश्ता लेकिन फौरन जवाब राहे ना जीना दा वहमुना जड़ की पैदा न कहे च मोहम्मद अबा न दे नु मुशफिक बनी मेहरबान बनी रऊफ बनी रहीम बनी नाना वला के रसूल अल्लाह लाकिन दे इस्तिदराक द पारा आलिमान पिपुई की कवा हमरा दे नु रदिका प्लार न दे नु वली मुशफिक न दे मेहरबान न दे नाना द प्लार बसराफत मवद्दत मोहब्बत वी रसूल द अल्लाह दे जी समाना आगा खुस्ता बाबा दे कम दे वे कम दे आगा दे यौम यफिरुल मरउ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीही प्लार दे ची बची न तख्ती आगस्ता बाबा दे कम दे यवद्दुल मुजरिमु सूरे मारिज दे अवल सूरे आबसा दा सूरे मारिज दे भी अदीत तर्जमा कवा यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाबि यौमिइज़िन बिबनी दा बाबा दे चिदे फिदिया की बची वरकम अजाब न बचशमा वलाकिन रसूल अल्लाह मोहम्मद बाबा न दे रसूलुल्लाह दे अनस वेद अल्लाह हबीब दुनिया की चिता सुनवी नमाना कलारे मा ब्याबप क़यामत की दोरा गणई नु चरतब मुम्मा इमामुल अंबिया और तविए अनस जमा अनस ज़ैना दर तखेम ज़कयाव ज़ेबनी ज़मा उम्मत चिप पुलिस रात तीरीगी ज़बरीग वरको माद पुलिस रात नबे पूरे बासमा ज़मा उम्मतियान ची मीज़ान सखवलाड़ी तोल दा आमालु कीगी ज़बा अल्लाह तजाड़मा अल्लाह न बगवाड़मा अल्लाह ज़मा उम्मत परेशान दे अल्लाह ज़मा द उम्मत गुनाह न मुआफ का नीके कबूली का कलच उम्मतियान द महशर द सख्त द लासा बदहालशी अल्लाह द अर्श लांदे बसजद लगोम अल्लाह हिसाब किताब शुरू का और चिकला उम्मतियान तगीशीनु हाउजी कौसर लब मंड कमा जामुना बड़को मा को उम्मतियानु बसकुमा फरिश्ती बज़मा दो उम्मत दियो डली पमंस की आयशी बल हदीस तेरा ज़बाए मुसे हाबी वे फरिश्तु रा प्रीदे ज़मा उम्मतियान भी रातबुई दा बेदतियान भी ज़बाए सोकन लिमन गय्यर बादी अल्लाह बेदतियान को तबाह बर्बाद का हाँ रहमतुल्लाह यौज़े खुबने मचाना सागज़े ज़रतु चलता बजना इस्तिमराव रसा अल्लाह अल्लाह हदीस में लुस्ता इमाम क़र्तबी द तिर्मिज़ी न दा रिवायत तिर्मिज़ी शरीफ दा रिवायत द सूरे ज़ुहा पर तफसीर की अल्लाह फरमाई वाला सौफ युअतीका रब्बुका फतरदा ए महबूब ताला बस्ता रब दासी सदर की चिताब खुशाले अल्लाह अल्लाह बजड़ा लहस केला इमामुल अंबिया फरमाई वल्लाहि व अना ला अर्ज़ा वल्लाहि व अना ला अर्ज़ा व वाहिदुम मिन उम्मती फिन्नार अल्लाह अल्लाह
اللہ اللہ فرمائی داسی نعمت بدر کم چتاب خوشحال و رضا کم. پیغمبر پاک فرمائی قسم پا اللہ چی زبن نرازی کے گم چی زما یو امتی ہم پا جہنم کی زما سقدرک دا آغا پیغمبر دا وارثان دا آغا دا دین دا آغا دا میشن سقدرک واللہ وانا لا ارضا وواحد من امتی فی النار یا امتی می پا جہنم کی زبد اللہ نا نرزا کے زبم یا اللہ دیم روبا سا جنت تے بوز زبن نرزا کے اے زما اورورا بگوش ہوش واورا خبری دا سی نیمگڑی فریدم اللہ دا مومنانو ولی دے سدے مرگرے دوست دے مین دے پہ زانتے نزدی پر خودی زانتے نزدی کڑی ولی اسی نگورے مومن چی مومنی کنا نبیا بدے دا کل کائنات کل جہان او دا زان نزیات محبت اللہ اور نبی آخر الزمان سربکی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دا دشمن رسول دا دشمن سرب دوستی نکی چی مومن زکا خود دغا مومن دے چی اللہ ولی الذین آمنوا اعلان محبت اعلان ولایت دنیا کی ہر سڑے ہوئی دا پلانے ناظم سیب نہ دے دا زما تعلق دار دے دا خان سیب نہ دے دا زما رشتہ دار دے و خان سیب چرتویلی چی اگر فقیر زما رشتہ دار اللہ رب العالمین وی دا مومن دا فقیر زما ولی دے دا زما دوست دا پا ما دیر گران دے دا فقیران ندی دا تشلاسی دا بیسوکا دا جیزان دا ولیان دی زما دا دوستان دی زما زد دی زما کتنی بڑی بات ہے معمولی درجی والا دلوی درجی والا سر ایس پا بی ستڑن جوڑی ایس پا بی ستڑن پڑی لوی درجی والا دشت تعلق نے انکار کر نہ منظ خی نہ پیجا دکہ دا سٹیٹس جدا لیکن زما دا اللہ نظار شم دا مومن آجز دا پارا پخپل اعلان کئی زما دوست دے نسبت نہ جوڑی سمجھ کی ناراضی حیرانتیا پیدا کی سمر لیا خبر ان ولی اللہ او دنیا والا یاد ساتے زما مددگار ولی دوست یو اللہ دے دنیا والا سوالوں کو پسدی دوست شوے دے سنگ دی مرگرے شوے دے رابطہ سنگ بحال شوے دا فرمائی اللذی نزل الکتابا زما دا اللہ پمنس کی درابطی دا پارا قرآن عظیم الشان کلام اللہ حبل اللہ کتاب اللہ دے پدی قرآن عظیم اللہ زما دوست شوے دے پدی قرآن راتا اللہ ولایت را کڑے دے خپل قرب را کڑے دے پدی اللہ رب العالمین تا نزدیکت حاصل شوے دے جی تو خو صاحب قرآن پتا نازل دا اللہ قرآن دے نمخڑی راجزان نانا وہوا یتول الصالحین دا اللہ دا طول نیکان سر دوستی کئی صالح آغا چاکوئی چے اصلاح دا عقیدی پا قرآن شوی اصلاح دا عمل پا شریعت سنت دا نبی آخر الزمان شوی صلح عروبہ دا اللہ سرا دا رسول اللہ سرا اور دا عباد اللہ سرا پا کتاب اللہ پا سنت دا رسول اللہ کڑی یاد ساتے طالبانو مرگرو زمستا سغن
غندے یو ادنا غندے طالب علم ما اور زمدا سے ساسو غندے متلاشی د علوم ما د عالمانو د صحبت ما یاد ساتے مصلح جوڑے دو نمخ کے صالح جوڑے دل ضروری دی دبل اصلاح بالا کیگی چی خپل اصلاح وشی اور چی کلا پا قرآن و سنت خپل اصلاح نشی اسی بچری و خوب اسی با تقریر نکو اسی با ناری لگو اسی با شکل و صورت جوڑو دا عالمانو کار دا علم والاو کار دا دین دارو برانو نشی کد دین خدمت کول غواړی دا اللہ دا بندگانو دا خیر کار کول غواړی مصلح جوڑے دل غواړی اول بصالح جوڑے گئے اپنے من میں ڈوب کر باجا سراغ زندگی تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن اول بزان لا اصلاح کو بیا بجہان لا اصلاح کو انشاءاللہ بتوفیق اللہ بعون اللہ اور کخپلی اصلاح فکر نہیں خپلی اصلاح غم و محنت نہیں مدبل دا اصلاح دعوی بعبسی ہوئی گئے پا دی خبر سرے منبر وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتے ہیں سرے منبر وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتے ہیں علاج غم نہیں کرتے فقط تقریر کرتے ہیں خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں تجھے کتاب سے ممکن نہیں فراغ کے تو کتاب خواہ ہے مگر صاحب کتاب نہیں صاحب کتاب شاہ صالح شاہ بیاب کتاب خواشے مصلح بشے اور کا صالح نشی عالم بھی امر اللہ کشی نو مصلح پب سیمانو بجوڑ نشی آسی کتاب ندی چی بار کڑی تکا مسل الحمار یحملو اسفارا الف لام را کتاب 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 انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم ویدا کتاب انتے دا پارا دے چتاسو مصلحین شے پسد صالحین گرزی دونا خلق دتیارون رنا تدا اللہ پا امر روبا سے دائیان الاللہ الى عبادت اللہ الى کتاب اللہ الى اطاعت رسول اللہ گرزے الى صراط مستقیم الى صراط العزیز الحمید تاسو داعیان للناس گرزے پاسے زمان مرگرو عالمانو اور زمارونو طالبانو اے خست خست دا اللہ ولیانو مشرانو قرآن راوالے اور دنیا تدا چغی قرآنی ورسوے لزڑتا اول کوزی کہے بیا دنیا تا ورسوے دور دا انقلاب متقاضا کڑی دا عصر حاضر و حالات دا زمانی دا انقلاب تقاضا کڑی دا ولی دا ظالم ظلم چی دا حد نتیر شی یا عذاب رازی یا انقلاب رازی دو کارو کی اوکار کی گی زمانگ اللہ عذاب مرالی گا انقلاب راولا اور انقلاب قرآنی محمدی راولے گا استاذ ما بس کردار وی کنوی دو کارو کے رونو دو کارو یو خ محبت سرا رورولے سرا مودت سرا اتفاق و اتحاد سرا د مشن د پارا حلی زلی
مشن رسالت اعلان د کلمت الله دعوت د بندګانو بندګۍ د الله اور دویم چې امانت دیانت چا کی چې دا دو صفاتونه د چرېم ناکام نه ځوان خو ځوان دې پس د مرګم کامیابی الله دې غریق رحمت کی زمون ټول مشرا خلق مړشی قیصه خلاص شي قیصه خلاص شي شیخ القرآن والحدیث مولانا عبد الرحمن رحمه الله وفات دے قیصه ماشاءاللہ خپ طرقه روانه قیصه خلاصه تګورا داغه په ژوند کې ودا مدرسه داسې نه ودا اوس چې څنګه سیده اشرف علی تھانوی سے فرمائی د کم عالم علم چې الله قبول کی داغا نسل الله د دین د خدمت نه خالی کوي او پښتو پوری پکې عالمان پیدا کوي وخوشحالی اللهم زد فزد داغه په ژوند کې داسې نه واپس د مرګ داسې شوا الله کړه الله دی وارثانو له استقامت ورکی مونږ ټول لدی الله د محبت مودت رشتہ د قوی ساتلو توفیق راکړي دینی رشتہ د پالل اور د دیانت او د امانت صفت راکړي په دې کار کې خیانت ګورې لوی جرم دی اور الله محبت نه کوي د خوان اسیم سره سوره حج کې مو خدا الله سره د محبت داویداری اور الله د خوان اسیم سره محبت نه کوي کار د دین بکوي په امانت به کوي په دیانت به کوي سبا الله تا رسول الله تا او الله والو تو خپل مشرانو ته چې شرمنده نشو الله دې منګه د شرم د کارا او د خیانت نو ساتي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله